ابو جحیفہ نقل کوي وهب زید عبد الله فرمایي وای نبی علیہ السلام رورولي قائم کړه د سلمان فارسی او د ابو دردہ رضی الله تعالی عنہ په منځ کې. سلمان فارسی رضی الله عنه پزار سلمان ابا دردہ فرآ ام دردہ متبذلة. سلمان فارسی راغی او چې کله کور ته راغی د ابو دردہ رضی الله عنه خالن ام دردہ دو دی، یو ته ام دردہ صغرا او د تابعیه ده د ردی لور ده، او یو ام دردہ چې کومه کبرا ده هغه صحابیه ده، نو هغه د ابو دردہ خزه ده. نو ام دردہ چې کوم د بیبي ده او صحابیه ده، دا یو کده متبذله تاسې جامع اغوستلې دي چې هغه زړې دي او رستې دي او بیکاره دي او خیرنې خچلې دي د کار او د خدمت دي. فقال ما شانو کې دا څه چل در باندې شوی دی، صفاییم نه کې دا جامع دي څه کوي؟ نو هغې ورته په جواب کې قالت اخوک ابو دردہ لیس له حاجة فی الدنیا، خو ستا ورور ابو دردہ دی، خو ابو دردہ چې کوم دی د هېڅ نه خبر نه دی، نه د دنیا نه خبر دی، فی الدنیا ولا فی النساء، فی روایت دارقطنی فی نساء الدنیا، وفي روایت ابن خزیمه یصوم النهار ويقوم الليل، ویل هغه ټوله ورځ روجي، نه د ما نه خبر دی نه د کور نه خبر دی، او ټوله شپه بندګي کوي. ماسخوتن لمانځه نه چې راشي په مانځه ودرېږي سبا صادق قبر ایسته لګیا دی، نفلونه دي نفلونه دي نفلونه دي، نه د کور نه خبر دی نه د زمانه خبر دی. ویل ښه وایي داسې. فجاء ابو دردہ فصنع له طعاما فقال له كل فإني صائم. اوس ورځ ده که نه، دی راغی روټۍ ورته کېښوده سلمان فارسي رضی الله عنه ته. ابو دردہ راغی، ابو دردہ رضی الله عنه ورته وایي چې وروره ته خوره زه روژه یم. وایي ته به زما نه روژه ونیسې، اسان کار دی. هغه ورته خټیک بخوري، قال ما انا بآكل حتى تاكل، قسم دی چې تاره سره ډوډۍ نه خوړې زه خورم نه. هغه ورته که زه روژه یم. وایي ته چې شل ځله روژې دا ټول عمر څوک روژې نیسي؟ ټول عمر به ته نفلونه نیسي، بل کار دې نشته دی. بس کله کې سړی راونیو چې راونیو بس استفزور کېنو. وایي دا روژه ماته که به نیسي، دا ماته که شابه روژه دې ماته. وایي دا تا څه ویلي؟ تا د پیغمبر حدیث نه دی اورېدلی؟ د هغې نه بعد شپه شوه، چې کله شپه شوه دې ته وایي ته وده شه، زه نه پړګم. وایي سمله، په زور یې سملو. او چې کله سملاستو ویل وده شه، بس هغه ماله خوب نه راځي. وایي نم وده شه شابه، په زور یې وده کړو. لږ ساعت بعد بیا ثم ذهب یقوم، لږ ساعت بعد چې کوم ابو دردہ پاڅېدلو، نو چې کله دې راپاڅېد فقال له څه کوې؟ ویل لمونځ کوم. وایي سمله. وایي نم دا ټایم نه دی. فلما کان آخر اللیل، چې کله د شپې اخره یې څه شوه، نو سلمان فارسی ورته فرمایي قم الآن، اوس راځه چې دواړه پاڅو. اوس دواړه پاڅېدله او داسې وکړو، فصلی جمیعا مونځ یې وکړو. فقال له سلمان ان لربک علیک حقا، تا پیغمبر حدیث نه دی اورېدلی؟ ان لربک علیک حقا، د رب در باندې ډېر حق دی. او بیا درته ان لنفسک علیک حقا، د دې نفس هم باندې حق دی، د دې وجود هم در باندې حق دی. ولأهلک علیک حقا، او د دې خپل ښځې در باندې حق دی. فاعطِ کل ذی حق حقه، تا یو حق پوره کړو، باقي ټول حقوق دې بس الله وکړه. او الله تعالی چې کوم دی نعوذ بالله ظالم نه دی، چا سره ظلم نه کوي. او استاد اخلي دا ټول حقوق د الله دی، او الله تعالی د بندګانو لپاره حقوق نه دي مقرر کړي. الله تعالی چې کوم خپل حق مقرر کړی، د بنده لپاره حق مقرر کړی. تر الله حق ادا کوي او د بنده حق پرې دی، نو الله تعالی به څنګه معاف کوي؟ سړی حیران شي لکه دا خو ته ټیک وې، نو ټیک خبره ده کنه. فاعطِ کل ذی حق حقه، هر یو حقدار د خپل حق ورکړه. د خپل وجود ته د حق ورکړه، د خپل سترګو ته د ورکړه، دماغ ته د ورکړه، د خپل بیبي ته او اهل عیال ته د ورکړه، او د الله تعالی چې کوم حق دی هغه پوره کړه. وایي دا ځکه نه راپاڅېدلو. وایي چې کله سهار رالو جومات ته، فاتن نبی الله فذکر ذلک له، نو نبی علیہ السلام ته د الله رسول دا زما دا ورور دی ابو دردہ، د چې دی نو دا طریقه اختیار کړله. ټول ورځ چې کوم دی روژې ټول عمر، او ټول شپه چې کوم دی ماسخوتن د مانځه نه سبا صادقه پورې لګیا دی او نفلونه کوي، او نه د کور نه خبر دی، نه ډوډۍ نه خبر دی، نه خوراک کې، نه څښاک کې، او دغه حل دی. ته وګوره څنګه چې دی داسې دی، د حالات یې جوړې دغه شان د کور حالات دي، شړه جنده دې جوړه شوې ده. نبی علیہ السلام ته صدقه سلمان، وایي ته چې سوې دا ټیک وې. او د هغې نه بعد نبی علیہ السلام ته وفرمایل چې ستا خپل حقوق دي، د هر چا خپل حق هغه ته ورسوه. لہذا اصل خبره دا دې مطلب دا نه دی چې را نوافل دې نه کوو، ولیکن دا خبره ځکه کوم چې په دې بعضې سړي څه ضروريات دنیوي اخروي ضروريات لپاره هغه د آخرت لپاره لګیا و، د آخرت په ضرورت باندې چې د آخرت غم راغستی و، او دا عبادات یې کوله، دنیا څه غم ورسره نه و. یعنې ځکه دې ښځې ویل چې دنیا سره څه مقصد نشته دی، نه د دنیا دپاره لګیا دی، نه د پیسو دپاره لګیا دی، نه بل سره لپاره لګیا دی، نه بل سره لپاره لګیا دی.
نو چې د دنیا د دین دپاره لګیاو د الله د رضا دپاره لګیاو او په هغه باندې نبی علیه السلام ته فرمایي د هر چا خپل حق دی هغه حق خپل حقدار ته ورسوه د پروردګار چې څومره حق دی نو هغه ستانه داسې نه غواړي چې ځان مړ کړې دومره نوافل کوه چې څومره دې وسي ښه تازه یې بلکل تازه یې نه شات یې